لر او بر تړون وحدت یو وحدت پښتون وحدت لر او بر تړون وحدت یو وحدت پښتون وحدت لر او بر تړون وحدت. السلام علیکم. د وحدت درنو کتونکو، د وحدت نیوز په خصوصي خبرونه نظر په وحدت کې درته زه حضرت یوسف هرکلی وایم. په دې خصوصي خبرونه کې به موږ د خیبر پښتونخوا بلکې د پاکستان تر ټولو لوی پښتو چې کومه ورځپاڼه ده وحدت، د دې په مهمو خبرونو باندې به موږ تجزیه اخلو. د پوهانو نه کوشش وکړو چې تاسو ته مهم خبرونه د پاکستان ترڅنګ د افغانستان مهم خبرونه تاسو تر نظر پورې در رسو. په پروګرام کې را سره نن موجود دی د وحدت نیوز ایډیټر ناصر داوړ صاحب. ناصر داوړ صاحب، تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایم. مهرباني، خوشاله اوسئ. ناصر داوړ صاحب، د ټولو نه اهم چې کوم خبر دی زموږ سره د وحدت ورځپاڼې په سر پاڼه باندې چې کوم خبر دی نو هغه دا دی چې هند طالبانو چې دی نو د هند سره هوایي دهلیز بیرته فعالولو فیصله کړې ده. د دې خبر کې چې دی نو لاندې ویلې شوي دي چې طالب له دې لارې به ځینې توکي هندوستان ته رسیدلي هم دي د وړاندې نه. نو تاسو څه وایئ چې دا د دې سیمې دپاره د پاکستان او د افغانستان خصوصي چې کوم تعلقات دي په هغې باندې به د دې باندې څه اثرات ورسره وشي؟ مهرباني یوسف، په دې باندې موږ ډېرې خبرې کولی شو، ډېرې کیسې په کولی شو، خو لنډه ده چې که موږ دا ویو چې د افغانستان نه د هند عوامو ته فایده وي یا د هند نه د افغانستان خلکو ته فایده وي، نو دا خو طالبانو طرف نه ډېر ښه ګام دی، زبردست کار دی، ځکه چې دا خلک هم داسې تښتېدلي وو لکه څنګه چې اشرف غني د افغانستان نه تښتېدلی وو. دا خلک بیرته واپس تللي وو، حالانکې دوی په افغانستان کې ډېر فعال وو، ډېر فعاله رول یې لرلو. خو ستاسو مطلب انډیا ده؟ د انډیا خبره کوم چې انډیا د افغانستان نه په داسې حال کې تښتېدلی دی لکه څنګه چې اشرف غني تښتېدلی دی، او بیا د طالبانو طرف نه وقتاً فوقتاً دا هڅې شوي دي چې د هند سره تعلق د دوی ټیک شي او بلکې برقراره وشي. نو دا ډېر ټیک خبره ده، زبردست کار دی. نه صرف دا چې د انډیا نه به افغانستان خلکو ته فایده وي، بلکې زه دا وایم چې د افغانستان نه به هم د انډیا خلکو ته فایده وي. دا چې دوی د هوایي جهازونو په لاره باندې خبرې کوي، زه به پکې دا وایم چې دا دواړه هیوادونه د خپل ګاونډي هیواد پاکستان د هم استعمال کی، ځکه چې که دا روډ ځي په هوایي جهاز کې بیا هلته ځي، بیا هلته نه څیزونه راځي، نو دا به خامخا ظاهره خبره ده چې ګران پرې وځي، د دې ریټونه به زیات شي. نو په دې کې که پاکستان هم ملوث وي، د افغانستان د هندوستان نه یو ټرک بند ځي او هغه بند په بنده هغه افغانستان ته ځي، کابل پورې، نو دا به ډېر ښه وي. مزار شریف ته ځي، کندهار ته ځي، هم د کندهار ټرکونه دی بند په بنده د افغانستان نه راوړي او په واګا بارډر باندې او په کرتارپور باندې چې دی ځي او هند ته داخلېږي. خو د دې دپاره به بیا طالبانو ته د اسلام آباد نه اجازت اخیستل وي، او تاسو ته پته ده چې د پاکستان او د هند اړیکې ښې نه دي پاتې شوي، خصوصي طور د کشمیر مسله چې ده نو په هغې باندې دوی دواړو ترمنځ ډېر لوی رقابت دی. نو اسلام آباد د اړخه خو تر اوسه په دې خبر باندې کوم رد عمل نه دی راغلی، خو موږ ته لکه مطلب د هغې ممکنه رد عمل څه کیدلی شي، لکه مطلب نیګیټیو کیدی شي، ځکه چې د دې ترمنځ تعلقات ښه نه دي. نو تاسو څه ګڼئ چې دغه چې کوم پس منظر دی د دې دواړو ملکونو د تعلقاتو په دې کې دا تجارت مخ په وړاندې تللی شي، پاکستان د خپلو ځمکنو چې کومې پولې دي هغې پرانیستلو اجازت ورکولی شي، او آیا دا به ښه فیصله وي د دواړو بلکې د درې واړو ملکونو د ولس دپاره؟ داسې ده چې هر یو کا چین دی، کا ایران دی، کا روس دی او کا امریکا دا دوا کوي چې موږ د افغانستان په افغانستان کې یو مستقل حکومت جوړو، د افغانستان خلکو دپاره موږ اسانتیاوې پیدا کوو. نو زه وایم چې د پاکستان د انډیا په بارډرو باندې په LOC باندې
همیشه کیسې روانې وي. خو که د تجارت خبره کوو تجارت ته هم نه ودروي. که تجارت ودروي نو بحثیت زه یو پاکستاني شهري د دې مخالفت په کوم چې ته د هند سره چې څه د فوجانو ستونزې وي ادب کېږي، خو د باید چې د تجارت لارې ونیول شي. ځکه چې تجارت که دا تجارت په پاکستان کېږي نه به صرف د دواړو هیوادونو د خلکو فایده وي، حکومتونو فایده به وي، بلکې د پاکستان به هم فایده وي. ځکه چې په دې کې دا ټرک چې روان دی په دې روډ باندې نو پاکستان ته به هم فایده پکې راوځي. نو څه په دې کې هېڅ ګناه نشته، په دې کې هېڅ داسې نیګیټیو څه شته نه چې موږ یې په کې راوټوو. موږ به همیشه دا کوشش کوو، موږ خو هڅه کړې ده چې خلک خوشحاله وي، خلک د خوشحالۍ طرف ته، د ژوند طرف ته، د اقتصاد مضبوطیت طرف ته خلک راولو. نو ما خیال دی چې نور هیوادونه د هم په دې کې انوالو شي چې دغه د پاکستان پر لاره باندې د افغانستان او د هند یوه کلک تړون وشي چې په دې کې به که تاسو حالات خراب هم وي دا لاره به نه خرابېږي. بالکل. او دا چې کوم جنګونه په دې تیرو 4 لسیزو کې د علاقې ولیدل، لکه هندستان هم په هغې کې ګټه ترلاسه نه کړله، پاکستان ته پکې هم لوی نقصان ورسېد، افغانستان پکې خو بالکل تباه او برباد شو. نو دا جنګونه زما خیال دی چې نور پرېښودل پکار دي او دغه د تجارت اړخ ته تلل دي، د تعاون اړخ ته د ملکونو ته تلل پکار دي چې دا کوم جنګونه دا پرېښودل پکار دي. د ناصر داول صاحب دویم خبر زموږ سره د پخواني افغان ولسمشر اشرف غني دی، کوم چې د وحدت ورځپاڼې په فرنٹ پیج باندې 3 کالمي خبر لګېدلی دی. اشرف غني صاحب وایي چې ډیرو خلکو په جمهوریت سودا کړې ده، د جمهوریت تر چتر لاندې یو شمېر فاسدو او خاینانو شتون لرلو، دوی د جمهوریت نسکورېدو مسؤل دي. هغه خلک خورز نشي کتلی چې خاورې او خلکو سره یې جفا کړي. حشمت غني او نور مشرانو سره د لیدنه کړې ده او په دغه لیدنه کې دا خبرې کړې دي. تاسو د اشرف غني صاحب دې خبرو ته په څه نظر ګورئ چې ډیرو خلکو جمهوریت باندې سودا کړې ده؟ داسې ده چې ګوره افغان ولس د جنګونو نه ستړی دی. همځکه ده چې موږ ولیدل چې طالبان جنګیالي ډله وه، طالبانو همیشه جنګ کړی دی، په دې خاوره باندې د دوی د لاسه به نقصان هم شوي دي، زیانونه هم شوي دي، اقتصاد هم خراب شوي دی. خو خلکو ته اندازه وه چې دا جنګ ختمول پکار دي. خلکو ته دا یو خواهش و چې د جنګ به یوه ورځ بس اخرنۍ ختمېږي به هم کله. خو چې کله طالبان راځي افغانستان ته نو په دې ښارونو کې په مختلفو ځایونو کې موږ دا ګورو چې خلک ورله هارونه اچوي، خلک ورته ویلکم وایي، ځکه چې آیا خلکو دا یوه هڅه کوله چې الله دې وکړي چې د جنګ نور ختم شي. دې چې کومه اشاره کوي د افغانستان چې کوم پخوانی چیف ایگزیکټیو ډاکټر عبدالله یخایي، نو هغه اوس ناست دی. هغې ما په خیال زه ورته دا نه وایم چې دا خاین دی، بلکې زه دا وایم چې دې کمپرومایز وکړلو، جنګ یې ونه کړلو، ده هم جنګ نه دی کړی او جنګ نور په کار هم نه و، ځکه چې اندازه وه چې امریکا وځي نو اوس په دوی هم ځي، نور د دوی چوټي ده. خو بیا هم څه داسې الیمنټ و چې هغه به دا خواهش پې کړی و چې لږ د جنګ وشي. خو زه د اشرف غني دې فیصلې ته هم زه خراج تحسین پیش کوم ایز انسان، او د ډاکټر عبدالله هم چې ډاکټر عبدالله خو په کېناستو په ځای باندې چېرته لار نه ړلو او هم کمپرومایز یې وکړو، هم طالبانو ته ویلکم وویل، طالبانو یې تسلیم کړل، طالبانو حکومت یې د دوی وجود هر څه یې ومنلو ته چې بس راځئ ستاسو خپل هېواد دی. دا خبره خو ټیک ته ناصر داول صاحب، خو د دې نه وړاندې چې کوم جمهوري حکومت په افغانستان کې نو د 2014 خواوشا چې هم کوم انتخابات شوي په هغې کې چې ډاکټر عبدالله صاحب د شکست خوړلو باوجود هم هغه خپل شکست ونه منلو، بیا چې کوم ورپسې وروسته په دویم ځل باندې د اشرف غني حکومت رالی هغه اکثریت ورته ترلاسه شو، په هغې کې هم هغه خپل شکست نه منلو او دوداري تلوار هغه په یو توره کې 2 تلوارونه را یو ځای کول
پاغي کې اپوزیشن نو ټول کوشش کول ور سړي چې هغه دی حکومت ته ځان ورسي نو اپوزیشن کردار یو هم هغه ته ادا کول ته تیار نه او صرف ګټي تر لاسه کولی دغه اشرف غنی صاحب په حکومت کې نو تاسو دې ته په کوم نظر باندې ګورئ ایز هول کوم وګورو چې په افغانستان کې د په کوم وټونو باندې ډاکټر اشرف غنی د صدر جوړ شوی نو هغه وټونه ډېر شمیره کم وه په افغانستان کې حالات داسې نه چې خلک راشي او پولینګ سټیشن ته لاړ شي او خپل رایه ورکړي چې کومه فیصدي ده هغه ډیره کمه ده او داسې صوبې هم شته چې پای کې اډو د خلکو رایه اخیستل شوې نه وي نو ما خو هغې ته هم په هغې وخت کې هم دا سټیټمنټ و دا مې نظر و اوس مې هم دی چې اشرف غني ته هم صدر ویل په هغې ووټونو باندې داسې ډېر ټیک کار نه و نو د الیکشن په کار نه و ځکه چې هلته په دوحه پراسیس روان دي د پیس اګریمنټ روان دی او ته دلته خامخا کې الیکشن چې زه الیکشن کوم او په افغانستان کې بد حال و جنګ و څوک وټونو ته راوتین دي څوک پولینګ سټیشن ته تلین دي نو داسې ده چې غلطیانې خو یې دواړو دي خو زه بیا وایم چې اشرف غني ډاکټر صاحب نه یوه غلطي شوې ده چې د افغانستان پرېښودلو افغانستان ته پرېښودل نه پکار بیا د اوس مخکې خواهش هم ظاهر کړی و چې زه هم د خپل هیواد افغانستان ته راځم او زه غواړم چې دلته اما په موجودګۍ کې امن راشي نو زه به دا خواهش ظاهر کړم چې ډاکټر اشرف غني یو پوهه سړی دی دا هم که په افغانستان کې طالبانو سره کینی دلته نو داسې بده خبره نه ده طالبانو عام مفی اعلان کړی دی چاته سندي ویلي نه یې څوک حلال کړي دي نه یې څوک وژلي دي او ټول دغه دی اوس حامد کرزی هم صدر پاتې شوی دی ناست دی خپل ډېر په عزت باندې یو خپل وکاري خو حامد کرزی صاحب څو ځله هغه راغلی هوایي اډو ته طالبان ورته بهر ته د تللو اجازت ورنه کړو بل موږ په میډیا باندې ګورو چې یاره مختلف ریپورټونو تر مخه طالبان وایي چې کوم پخواني فوجیان دي یا د پخواني حکومت اهلکار دي نو هغې ویل کېږي چې وجلي دي څه اوچت کړي دي او بل پکې دا خبره هم تاسو ته په ډاګه چې مختلفو ملکونو ته طالبان چې کله واکمن شول نو د کابل نه پاکستان ته امریکې ته لندن ته نور ملکونو ته خلک پېښور خلک چې کوم هغه هلته کې وتښتېدل نو تاسو څه وایئ چې څنګه هلته کې حالات راستنېدو ته د اشرف غني صاحب سازګار دي داسې ده چې ما خیال دی په افغانستان نه چې کوم خلک اوسه پورې تښتي هلته د معاشي بدحالي ده د یوه بله خبره ده چې کوم څوک چې شتمن دي هغه الریډي نیمکوره راغلي وو دې ته ما یو ارټیکل په دې لیکلی و بریف کیس سیاستدانان د خلکو ځان سره یو بریف کیس راوړی راغلی و د بهر نه څوک د کینیډین نیشنلټي دي څوک د امریکې نیشنلټي دي د چا سره جرمني نیشنلټي دي د چا سره د یو خوا بل خوا دا ټول هغه خلک راغلي وو په 2015 کې چې کله زه تللی وم د اشرف غني د حامد کرزي چې کله انتخابات وو نو په هغې وخت کې دا خلک راستنېدل شروع شول نو راغلل په لاس کې یو بریف کیس و اوس دې ته موږ ګورو که هغه حامد کرزی دی که هغه ډاکټر اشرف غني دی چې په دومره وخت کې خو په 20 کالو کې دوی یو سیاسي جماعت خو جوړ نه کړلو همدې جنګ ته یې کار ویلی و په جنګ کې ژوند کولو نو دا هغه وجه وه چې دې خلکو سره نیشنلټي هم وي او دې خلکو زیاتې کړلو د افغان ولس سره چې راغلل حکومتونه یې وکړل بریف کیسونو کې کپړې راوړې دلته نه چې وړو ډالر یې پکې وړل نو دا ټیک خبره نه وه چې دوی د افغانستان ولس داسې پرېښودلو افغانستان به هله جوړېږي چې اوس که نښتي ده پکې که معاشي بدحالي ده پکې دوی ته به صبر کول پکار وي ځکه چې که دوی د جنګ نه هم وځي او ښه د ورځ هم غواړي نو جنګ ځپلي خلک دي لږ به ټیم غواړي حوصلې به هم غواړي خو نور هیوادونو ته پکار دي چې هغه دوی زر نظر تسلیم کړي چې د دوی معاشي بدحالي ده دا ختمه شي صحیح ناصر داور صاحب زموږ سره د وحدت ورځپاڼې په بیک پیج باندې یعنې په شاتنۍ چې کومه پاڼه ده په هغې باندې یو 3 کالمي خبر چاپ دی په دغه کې ویل شوي دي چې طالبان نړیوالو سره د دوحې تړون بشپړولو ته راځي واک به د انجینیر احمد شاه درانی په مشرۍ یوې موقتي ادارې ته وسپارل شي
او بیا به عامې ټاکنې وشي. ډیر زر به د طالبانو او افغان مشرانو ترمنځ بین الافغاني خبرې او ناسته هم وشي. دا یوې باوري سرچینې وحدت نیوز ته دا خبره کړې ده. نو تاسو په دې څه نظر لرئ چې لکه د دوحې تړون تر اوسه پورې تر څومره حده پورې په هغې باندې عمل شوی، څه خلاف ورزۍ شوي دي؟ که وګورو د طالبانو نه هم دوحه قطر چې کوم تړون شوی دی نو د هغې خلاف ورزۍ شوي دي. لکه ډاکټر ایمن الظواهري مرګ یو هغه پروف دی چې دلته طالبانو ټیک ټاک خلاف ورزي کړې ده. ځکه طالبانو دا دوی سره منلې ده چې موږ سره به نور بهرني څوک ترهګر یا د جنګیالي ډلې مشران کشران دا به نه وي. نه صرف د ډاکټر ایمن الظواهري مرګ دا یو مسله ده، اوسه پورې دوحه تړون خلاف چې کوم د دوی غټ نورې هم کیسې شته وړې وړې خبرې پکې دي شي. خو بل دا چې په خوست او پکتیا کې په افغانستان نورو هیوادونو کې اوسه پورې داسې ځایونه شته چې هغې ته عام خلک نه شي تللی. هلته د القاعدې ګډ دي، هغه د القاعدې جنګیالي نه ناست دي. طالبانو ته به د دوحه تړون A to Z منل وي. دوی که اوسه پورې څه مسلې دي دوی ته هم په دوی کې مسله شته که نه، او که دوی وایي چې نشته نو زموږ د پاکستان تحریک طالبان پاکستان هم قیادت ټول په افغانستان کې دی. دا به هم لرې کوي چې دا هم ته وځه، ځکه چې د امریکې او د دوی په منځ کې چې کوم تړون دی په هغې کې دا شرط دی چې یو هم غیر ملکي دهشتګرد ته په افغانستان کې پناه نه میلاویږي. او افغانستان طالبان چې کوم دی امارت اسلامي اوسه پورې دی هغه سر ته نه دی رسولی، هغه یې نه ده منلی. ځکه خو اوسه پورې دوی ته نړۍ مني نه، اوسه پورې لکه یو هیواد هم تیار نه دی چې ځکه چې هغه د دوحه اګریمنټ چې کوم دی په هغې کې مسلې شته. صحیح. او د دې سره سره چې کوم دی د دې نه د یو ټول شموله حکومت غوښتنه کیږي تر اوسه پورې په دې باندې نړیوال بندیزونه په ځای دي، اقتصاد یې ډېر زیات خراب دی. نو تاسو چې څه ګڼئ چې دا کوم خبر دی چې په دې کې ویل شوي چې واک به د انجینیر احمد شاه دراني په مشرۍ یوې موقتي ادارې ته وسپارل شي، دا خبره څومره مهمه؟ دا د دوحه اګریمنټ یو مهم ماحصه ده چې عبوري حکومت په جوړېږي، یا عبوري کونسل به وي یا به حکومت وي چې څه نوم ورکوي او بیا به ټاکنې کېږي. دا د دوحه اګریمنټ دوی کړی دی، دوی د سختونه په کړي دي، طالبان دوی نه انکار نشي کولی. خو باید چې دوی دا ډېر مخکې کړې وه نو افغانستان کې به د مسلې دومره ستونزې نه وه اوسه پورې راپېښې شوې. اوس دغه دی چې د هغې باندې زر دوی عمل د درآمد ونه کړلو، ګامونه یې پورته نه کړل د دې لپاره چې موږ هغه خپله وعده سرته ورسوو. دغه د اوسه پورې افغانستان چې کوم دی خلک دي هغه د معاشي بهدهلۍ نه خپل ماشومان یې خرڅ کړي دي، دلته پاکستان ته راځي، ایران ته لاړل. نو دا کیسې به بیا هله ختمېږي چې دوی د دوحه اګریمنټ هغه ډېر ټیک ټاک اګریمنټ شوی دی، په هغې کې هېڅ قسم زیاتې نه امریکې سره شوی دی نه د امریکې د دوی سره کړی دی، بلکې دا ده چې افغانستان هېواد یې دوی ته حواله کړی دی. خو یو ټیک ټاک سیستم، یو ټیک ټاک نظام به راولي، داسې به نه وي چې ټوپک ترې اخیستی وي او بس ته هر سړي ته په خېټه باندې نیسي یا په سر نیسي او یاروي خلک. دا هم نه ده پکار. صحیح. لویه خبره پکې دا هم ده چې لکه طالبان نه دا غوښتنه کیږي په نړیواله سطح باندې چې په دې چې کوم حکومت دی هغه د ټول شموله وي، په دې کې دی د افغانستان ټولو ډلو ته استازیتوب ورکړی شي، نمایندګي دې ورکړی شي. بهرحال طالبان وایي چې زمونږ حکومت چې دی نو هغه ټول شموله دی. دا اوس د هغې دریځ دی موږ په دې کې څه ویلی شو. بل خبر چې کوم دی لوی خبر د وحدت ورځپاڼې هغه لیډ خبر چې ورته کوم موږ وایو نو هغه دا دی چې وزیر اعظم شهباز شریف د کروندګرو دپاره د زرعي پیکیج اعلان کړی دی، یو ډېر لوی پیکیج اعلان کړی دی. په دغه پیکیج چې کوم حصې دي نو د هغې تر مخه کروندګرو ته به 18 اربه روپۍ قرضه ورکولی شي، د بجلۍ یو یونټ به په 14 روپۍ ورکولی شي، او دغه شانتې کې نورې هم فایدې دي چې هغه به کروندګرو ته ورکولی شي. نو تاسو څه ګڼئ چې د وزیر اعظم دا پیکیج اعلان چې دی دا به کروندګرو لپاره څونه سودمن او ګټور ثابت شي؟ یوسف بیخي سودمن دی.
همدغه وزیر اعظم و چې د به کله نوم و خادم پنجاب. دی چې کله د پنجاب وزیر اړه نو د خپل ځان ته خطاب ورکړی و یا لقب و د خلکو به هم ورته ویل خادم پنجاب. نو اوس دا د وزیر اعظم دی، باید چې اوس د پنجاب نه راوځي، ملک سوچ وکړي او پنجاب ته وګورئ ټوله ځمکه زرعي، ټوله ځمکه ښه په هغې کې که ته فروټ وګورې، که مالټه یې وګورې، که کیله یې وګورې، که د غنم جوار شولې چې څه دي، یو ډېر زبردست کار روان دی په پنجاب کې، خصوصا په زراعت کې یو انقلاب دی. دوی که چېرته داسې وکړي چې هغه سوچ په ټول پاکستان اپلای کړي نو دا ډېر ټیک ټاک ګام دی او دا هغه ګامونه دي چې زموږ چې کوم ملک دی دا د مالي ستونزې نه هم وباسلی شي، د خلکو هم په خپلو خپو ودرېدلی شي که په زراعت باندې کار وشي. زراعت خو ستا مین یو هغه لاره ده چې ته د ملک معاش، د ځان معاش، د علاقې معاش، د ضلع معاش، د صوبې معاش، د خپل نږدې هیوادونو معاش ته ښه کولی شي. صحیح. ناصر داور صاحب، بل مهم خبر چې دی نو هغه دا دی چې وزیر اعظم شهباز شریف به نن د چین دوره کوي 2 ورځنۍ. په دې دوران کې وزیر اعظم د چین یو اخبار دی، په هغې کې یو ارټیکل شایع شوی دی. په دغه کې وزیر اعظم ویلي دي چې یاره چین سره موږ ښه تعلقات غواړو، تعلقاتو ته ورسره وده ورکول غواړو. د دې سره هغه ویلي چې دا چې کوم سی پیک دی نو دا به یو گیم چینجر ثابت شي. نو تاسو د وزیر اعظم د چین دغه دوره څومره اهمه ګڼئ؟ ډېره مهمه ده او خدای دې وکړي چې داسې دوره نه وي لکه څنګه چې د مشر ورور محترم چې کوم و میاں نواز شریف، هغه وزیر اعظم پاکستان و، خو چې کله د سی پیک مسله راتله او دی چین ته تللی و نو داسې ښکارېدو هلته او یا هغه اګریمنټ کې چې دا د پاکستان وزیر اعظم نه دی بلکې د پنجاب وزیر اعظم دی. نن دا علاوه کې چې دا د پاکستان سوچ یوسي او د پاکستان په نوم خبره وکړي، په هغه کې خیبر پختونخوا هم وي، بلوچستان هم وي، سند هم وي، صرف پنجاب نه وي. نو مخکې چې کوم غلطیانې شوي د ده ورور کړې وې په سی پیک کې چې هغه دوهراو نه شي، بلکې د سی پیک ته چې کوم د پاکستان دپاره دی، چاینا پاکستان دی چې د پاکستان دپاره شي. نو دا ډېر ټیک ټاک ګوره دا هغه کارونه دي چې دلته په دې علاقو کې گیم چینجر دی، د جنگ پکې نوم نشته، په دې کې تشه خوشحالي ده، په دې کې تش کاروبارونه دي، په دې کې تش پیسه ده. خو اعتراض په ماضي کې دا شوی داور صاحب چې په دې کې ټولې ګټې چې دی پنجاب ته ورکولی شي او د پښتنو چې کومې علاقې دي نو هغه پکې نظر انداز کړی شي. ما د تا خبره وکړله چې کوم یا نواز شریف کار کړی دی که نه، هغه داسې ښکاري لکه د پنجاب وزیر اعظم د پاکستان نه، د پنجاب وزیر اعظم. هلکه پاکستان خو خیبر پختونخوا هم ده که نه، زه دا وایم چې په رښتیا باندې پاکستان ته دا شی راشي، صرف پنجاب ته چې رانه شي. نو دا ظاهره خبره ده چې ته یقین وکړه په دې کې 1% هم د جنگ کانسپټ نشته، ختم، هر څه ختم دي، تش په کاروبار وي، پیسه به وي، خوشحالي به وي. خو که د دې خلکو د زړه د خلاصه د پاکستان دپاره کار وکړو. صحیح. ډېره مننه ناصر داور صاحب. د وحدت درنو کتونکو تاسو دغه د ناصر داور صاحب تجزیه واورېده د وحدت اخبار په مهمو خبرونو باندې. دغه شانتي کې به موږ تاسو ته روزانه د وحدت نیوز مهمو خبرونو باندې تجزیه او تبصرې پیش کوو. اوس درنه زه حضرت یوسف اجازت غواړم. د الله پامان. لر او بر تړون وحدت، یو وحدت پښتون وحدت، لر او بر تړون وحدت، یو وحدت پښتون وحدت، لر او بر تړون وحدت.